السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ واوسئ. د CSS د کلاس 11مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسې دوه نوي پراپرټیز چې موږ سره ویټ دی او بل موږ سره هیډ دی، دا به د CSS پراپرټیز موږ زده کوو چې څه لپاره استعمالیږي او څنګه استعمالولی شو. نو مخکې ځو. ویټ د div او یا هم د پاڼې پراخوالی ته ویل کیږي. کله چې موږ یو div اخلو، کله چې موږ یو پاراګراف اخلو، کله چې موږ یو ټیګ اخلو، هر کوم ټیګ چې موږ سره موجود دی هغه ځان ته یو ویټ لري او یو هایټ لري. او موږ کولی شو دغه ټول د دې دوه پراپرټیزو په واسطه چې موږ سره ویټ دی او بل موږ سره هایټ دی دغه په واسطه کنټرول کړو. ویټ ته موږ کولی شو پرسنټیج باندې هم ویلیو ورکو او هم کولی شو پکسل باندې ویلیو ورکو. کله چې ویټ ته موږ په پکسل ویلیو ورکو مطلب دا فکس دی، یعنی دا نه کمیږي او نه هم ډیریږي. کله چې تاسو یو ویټ ته یو div ته 500 پکسل ویټ ورکړي مطلب دا 500 پکسل پراخوالی لري او لدې څخه به دا نه ډیریږي او نه به هم کمیږي. خو برعکس کله چې موږ یو div ته پرسنټیج ورکو، کله چې موږ یو ټیګ له پرسنټیج کې ویټ ورکو یعنی پراخوالی ورکو، هغه موږ سره هم کمیدلی شي او هم ډیریدلی شي. هغه څنګه مخکې بیا ځو او عملا ګورو. بل موږ سره د پیرنټ اینډ چایلډ خبره ده. بای ډیفالت چې کله موږ همیشه پاڼه کې یو div اخلو نو هغه چې دی خپل ویټ او هایټ د صفحې مطابق برابروي، یعنی څومره چې زموږ د براوزر هغه اندازه ده هغه ته په کتلو سره برابریږي. خو که چېرته موږ یو div واخلو او هغه ته موږ ویلیو په پکسل کې ورکړو، مثال 500 پر 500 پکسل اندازه ورکړو او هغه کې دننه یو بل div واخلو او هغه ته پرسنټیج ورکړو، نو دا پرسنټیج به اخلي خو دغه div په اندازه به اخلي. مثال د دې نه باندې چې کوم div دی لکه دلته تاسو ګورئ ما مثال را جوړ کړی دی چې دا موږ سره یو div دی د باندې 200 پکسله د دې موږ سره پراخوالی دی او دننه موږ یو بل div اخیستی او دې ته موږ 15% پرسنټیج ورکړی دی. نو دغه دویم div چې دا چې هر څونه تاسو ول دې لپاره پراخوالی ورکوي نو دې ته په کتلو سره دی اخلي، یعنی د باندې چې زموږ کوم براوزر دی هغه په نه اخلي بلکې د دې نه به اخلي، ځکه د دې پیرنټ چې دی موږ سره دا یو دی او دا چې کوم چایلډ دی هغه موږ سره دا یو دی. نو همیشه چې لومړی کوم div وي هغه ځان د براوزر له سایز سره برابروي، خو هماغه div ته چې کله موږ بیا فکسډ ویلیو ورکړو او بیا هغه ته دننه بل div واخلو هغه له پرسنټیج ورکړو نو هغه دننه div چې د باندې div سره ځان برابري او هماغه په اندازه سره اندازه اخلي. بل موږ سره هایټ دی. هایټ وایي د صفحې او یا هم د یو div اوږدوالی ده او دغه مونږ کولی شو یوازې پر پکسل باندې اندازه ورکړو. پرسنټیج باندې ورکولی شو خو هغه یوه طریقه ده چې مخکې بیا مونږ ګورو، خو دلته مونږ یوازې کولی شو هایټ ته یعنې چې کوم چې اوږدوالی دی هغه مونږ پکسل کې ورکړو، ځکه د دې چې کوم اندازه ده بای ډیفالت هغه مونږ سره اټو ده. اټو مطلب دا چې هر څومره مونږ دې کې کنټنټ اچو دا خپله جنریټ کیږي او مونږ سره ډیریږي. یعنی که چېرته تاسې غواړئ چې یو اندازه واخلئ او هغه تاسو سره فکس وي یعنې بیخي د کم و زیات نشي، هغه بیا تاسو کولی شئ پکسل کې واخلئ او هایټ تاسې پرسنټیج کې نه اخلئ، ځکه د هایټ خپل هایټ دی، بس څونه چې تاسې کنټنټ اچوئ دا به همدغه تاسو سره ډیریږي. نو زو ایډیټر ته وګورو چې دغه مونږ څنګه عملاً استعمالولی شو، له څه شیانو سره استعمالولی شو. لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر ته راغلی یم. دلته مې یو فایل اخیستی د ویډ اینډ هیډ په HTML په نوم باندې. دې کې دننه مونږ لومړی HTML ډاک ټایپ دی مونږ سره چې په دې باندې براوزر پوهېږي چې دا مونږ سره کوم ډول فایل دی، ډاکومنټ دی. HTML ټیګ مونږ خلاص کړی دی. نن HTML ټیګ کې مونږ هیډ ټیګ اخیستی، هیډ ټیګ کې دننه مونږ ټایټل ټیګ اخیستی او هلته مونږ لیکلی ویډ اینډ هیډ. همدا ډول مونږ سره سټایل ټیګز دي، دې کې دننه به مونږ CSS کوو. هیډ ټیګ بیرته کلوز شوی دی مونږ سره، باډي ټیګ خلاص دی او باډي ټیګ بیرته مونږ سره کلوز دی. HTML ټیګ هم مونږ اخره کې کلوز کړی. اوس راځو که زه دلته راشم او دلته یو div واخلم او کلاس ورته ورکړم div1 او دې کې زه راشم یو څه لیکل وکړم. کله چې کنټرول اس دا سیف کړم راشم پاڼې ته او دا زه ریلوډ کړم نو دا تاسې ګورئ چې زمونږ کوم لیکل دي هغه د دې صفحې څونه اندازه د هغه ځان سره اخیستی. دا چې مونږ په ویډ او هیډ باندې په صحیح طریقې سره پوه شو نو ښه خبره دا ده چې لومړی مونږ خپل دغه د div چې اخیستی دی ته مونږ یو بارډر ورکړو. دغه بارډر چې زه ورکوم دا ضروري نه ده چې خامخا ورکړي شي، خو چې تاسې پرې ښه پوه شئ نو دې له خاطره زه دې ته یو بارډر ورکوم تر څو تاسو ته هغه اندازه معلوم شي. نو زه راځم بارډر ورته لیکم
او هغه نور څه لیکو چې 2 پکسل سالډ او ریډ کلر ورکو. کنټرول اس هیپ ګوره پاڼه ریلوډ نو تاسو ګوره چې زمون کوم دف ده هغه چې سونه ساحه د زمون سره پدې پاڼه کې یا پدې صفحه کې هغه نیولې. کچېرته دراشم دته یو اندازه ز فکسډ ورکوم نو د هغه لپاره به مونږ چیک کوو سیسس ته برازو او دلته ورته لیکو چې وایټ یعنی د دې کوم پراخواله د هغه سونه هغه د مونږ سره 300 پکسل وي. کنټرول اس اف کله چې راشو سره ریلوډ کړو نو تاسو ګورئ چې څونه اندازه مونږ الته ورکړو په هماغه اندازه سره دی سایز واخستو. اوس که چیرته راشم دا لګ نور هم ډیر کم مثال دی ورته ويم چې 600 کنټرول اس اف نو چې کله دا 600 کړو تاسو ګورئ چې د موږ سره 600 کې راغله. د دې اندازه موږ کولای شو سونه ډیر ورکو دا ورکول شو یعنی چې هر څونه تاسو غواړئ تاسو ورکول شي. مثال دلته سر کې یو اچوما دا 1400 پکسل شو. کنټرول اس اوس ګورئ د موږ سره کوم سکرول بار نشو کولای صفه ریلوډ کړم نو 1400 پکسل راغی دلته موږ سره سکرول بار جوړ شو. یعنی کله چې هم چې مونږه پکسلو کې اندازه ورکو هغه موږ سره فکس وي او هغه موږ سره نه کمیږي. کله چې د صفحې اندازې نه ډیر شي لاندې به موږ سره سکرول بار جوړیږي او د سکرول بار په واسطه به مونږه کنټنټ ګورو. خو برعکس کله چې بیا مونږه همدغه ویټ په پرسنټیج کې ورکو نو پرسنټیج کې به زموږ سره د کوم صفحه چې دا به مونږ سره کمیږي او ډیریږي. هم مثال کې زرا چې مرته چې 100% او د پرسنټیج علامه ور واچوم کنټرول سیف راشو ریلوډ نو تاسو ګورئ چې زموږ دف چې د صفحې په اندازه ده. کله چې زرا شم د صفحه مینیمایز هم کړم کم زیات هم کړم نو تاسو ګورئ چې لاندې مونږ سره هیڅ ډول کوم سکرول بار دی هغه نه جوړیږي ځکه چې مونږ مخکې وی چې مونږ سره کوم پرسنټیج دی هغه مونږ سره کمیدل او ډیریدل شي. خو کله چې تاسو پکسل کې اندازه ورکوي هغه هیڅ کله نه کمیږي او نه هم ډیریږي ځکه هغه مونږ سره فکس وي. کوم اندازه چې تا ورکړي په هماغه اندازه کې به تاسو سره کار کوي. اوس راځو هډ ته. زه راځم د دې چې کوم ویټ دغه 400 پکسل پریږدم او لاندې راځو هډ ته. هډ مونږ کولای شو نه اندازه کې د دې وګدواله وي. بای ډیفالت ماته واستوي چې تاسو نه کنټنټ واچو د خپل همدغه سره راخته کیږي او راځي اندازه دې نشته. او کچې ته زرا چې مرته اندازه وټاکم مثال درته وم چې 300 پکسل نو اوس به مونږ سره دغه دف اندازه دغه به مونږ سره 300 پکسل وي. دا چې کوم ویټ تاسو ګوره دلته ماته لیکل 400 پکسل دا شو مونږ سره او 300 پکسل مونږ سره هایټ شو. نو دا ګوره د دې چې کوم هایټ ده هغه مونږ سره 300 پکسل ده. او دغه هایټ او ویټ چې دا یوازې پر دف باندې نه کچې د زراشم دلته او لاندې دبن لاندې زه یو پاراګراف واخلم او لیکم this is my paragraph لا هغه نور څه دا سیف کړم راشم ریلوډ نو دلته به موږ سره پاراګراف راشي. دغه پاراګراف هم ځان ته ویټ او هیډ لري چې موږ کولای شو هغه کم زیات او یا هم کنټرول کړو. نو درازم بیا هم CSS بخش ته ویم چې موږ سره کوم پاراګراف دی په دې پاڼه کې هغه پاراګراف راواخلو دغه هغه ته لومړی بارډر پریږدو دا ګورو چې د دې خپل کوم اندازه د هغه څومره ده. نو زه ورته لیکم چې 2 پکسل او سالډ او گرین کده کنټرول اس سب مې کو کله چې ریلوډ کړو تاسو ګورئ دا موږ سره د پاراګراف هغه پراخواله دی او د موږ سره هډ دی. و زه کولای شم دا هم کم زیات او برابر کړم. نو کچې ته زرا شم ورته چې نه دا چې کوم ورډ دا ډیر زیات د زورته ورکوم چې دا د موږ سره مثال 100 پکسل وي او د چې کوم موږ سره هډ دی دا د موږ سره 50 پکسل وي. کنټرول اس سیف چې کله شو ریفرش کړو نو ګوره چې کوم اندازه موږ ورکړو هماغه اندازه دی واخستم. نو دا تاسو کولای شئ چې په د په پاراګراف په ایمیج باندې مثال راځم دلته یو بل ایمیج اخلم پاراګراف ته لاندې راځم یو ایمیج اخلم ام جی ټیګ شروع دا ما واغستو دلته ما سره یو فولډر ما جوړ کړ د ایمیجز په نوم باندې کې ما سره یو ایمیج د css.jpg په نوم باندې. نو زه دا اخلم ورته سورس کې ورته لیکم چې ایمیجز فولډر ته ورشو الته css.jpg په نوم باندې یو فولډر دا راواخله. او چې کله راشم زه دا ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره دغه عکس بای ډیفالت دونه اندازه لري. کچې د راشم د دې عکس اندازه ډیر کوم هغه هم زه کولای شم. نو زه به چیک کوم بیا هم CSS بخش ته راځم او دلته به زور ته لیکم چې ماته چې کوم ایمیج په دې پاڼه کې موجود د هغه راواخله د هغه چې کوم ویډ د موږ سره هغه چیک ډیر کا سونه ډیر کا 600 پکسل کنټرول اس سیو میکو او چې راشو ریفرش نو تاسو ګورئ چې د هغه کوم پراخواله او هغه موږ سره ډیر شو. کچې تراشم هر یو جدا جدا ورکوم ګورئ چې کله تاسو یوازې ویډ ورکوي دا تلور خواوی په منظم طریقې سره د دې کوم ریشي وي هغه په منظم طریقې سره برابر تاسو راځي. خو کچې د غواړ چې ویټ ته جدا اندازه ورکړي او هایټ ته جدا نو بیا تاسو دواړو ته ډیفاین کوي. نو زه ورته وایم چې د دې کوم سره هایټ دی هغه 800 کا او د دې کوم ویټ دی هغه 800 کا او هایټ چې دی هغه موږ سره سوکا هغه ورته موږ جدا لیکو. هایټ ورته مثال کړه
1500 پکسله. کنټرول اس سیو چې کله راشو ریلود نو تاسو ګورئ چې د کوم هایډ هغه مونږ سره 800 شو، د کوم وایډ 800 شو، هایډ مونږ سره 500 شو. که دا ځل نور هم کم کړم تاسو له بخښه معلومات وشي. اوس چې تاسو ګورو نو مونږ سره په دې اندازه سره راغی. نو دا مونږ سره د CSS وایډ او هایډ دی چې دا ډیر زیات استعمالېږي هم او مونږ ترې کار اخیستلی شو. د دې مونږ سره څو نور ویلیوز هم دي. د وایډ هم مونږ سره دوه ویلیو ده چې یو مونږ سره مینیمم وایډ ده او بل مونږ سره میکسیمم وایډ ده، او د هایډ هم مونږ سره دوه ویلیوز دي چې یو مونږ سره مینیمم هایډ ده او بل مونږ سره میکسیمم هایډ ده. هغه به په بل ویډیو کې ګورو. نو که تاسو څه پوښتنه لرئ، څه غوښتنه لرئ، کولای شئ ما ته کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.